دا یو فور ایگزامپل کوشش کوم چې داس یو آیس کریم سکوپ ځان لا پیدا کوم. زه راځم دلته لیکم آیس کریم سکوپ. زه راځم دلته لاندې راځم همداسې آیس کریم سکوپ ځان لا پیدا کوم. نو اوس کتای شي چې دا آیس کریم سکوپ چې کوم دی موږ سره دلته دا دې ځای کې پیدا شو. دا تقریبا څه هماغه شانته کې دی اوس که دی له موږ وګورو دا په سیم نمبر څلورم نمبر باندې دی. دلته هم دا موږ سره شته دی یو اندازه هم داسې ټایپ کې دی. دا یې دلته دی څلورم نمبر کې دا یو دی. نو موږ سره ټول دلته موجود دي دا شیزونه شتلې. اوس دلته به موږ ګورو چې یاره موږ کوم سیلر نه دا واخلو. تاسو دی پرایسز هم کتای شئ دلته کتای شئ چې یاره دا په تقریبا $12 باندې دا یو آیس کریم سکوپ خرڅیږي. خو دلته تاسو علی بابا نه کتلی شئ چې دغه آیس کریم سکوپ یو دانه تقریبا په $0.30 باندې چې دی دا تاسو ته ملاویږي. نو تقریبا ډیر زیات کم اندازه باندې یو پیس تاسو ته ملاویږي. دا یو نو کتای شئ دې کې تاسو ته څومره مطلب پروفیټ ملاویږي. دې باندې خیر بیا شپینګ کاسټ راځي، ایف بی اے کاسټ راځي چې تقریبا که حساب ورته وکړي نو $4 یا $6 پروفیټ تاسو ته په دې کې حاصلېدلی شي. خو بهرحال اوس راځو موږ دلته ګورو چې یاره موږ به کوم سیلر چوز کوو. دلته به تاسو ګورئ چې یاره موږ که کله غواړو یو پروډکټ هم سلیکټ کوو او په علی بابا کې هغه پروډکټ موږ ته پیدا شو، نو هغې نه بعد به موږ هغه سیلر ګورو. هغه سیلر به چې دی تقریبا 3 years old به وي، مطلب داسې به نه وي چې یاره 3 کلونه کم وخت هغه سیلر چې دی په علی بابا کې شوی وي. سیکنډ دا دی چې هغه به ویریفایډ وي، مطلب علی بابا به هغه خپله چې کړی وي چې یاره هو دا سیلر چې دی ویریفایډ دی، موږ ویریفای کړی دی. بل دا دی چې دا غیر ریسپانس ریټ چې دی، مطلب د ریپلای ریسپانس ریټ چې دی هغه به 6 hours وي، مطلب که تاسو هغې ته یو میسیج وکړي، یو میسیج ورته پرېږدئ، هغې سره کنټیکټ وکړي، نو هغې به تقریبا باید 6 ghanto کې چې دی تاسو ته واپس جواب درکړی وي. او بل ورپسې چې دی باید ټریډ اشورنس ورسره وي. نو ټریډ اشورنس نو مطلب دا دی چې کله تاسو د دې سیلر نه چې دی کوم پروډکټ واخلئ نو علی بابا تاسو چې کوم پیمنټ سینډ کوئ نو دا ډایرکټلی علی بابا لځي، هغه سیلر له نه ځي. نو علی کله چې ستاسو کوم شپمنټ چې دی ستاسو له پروډکټ خپل ځای له ضرور رسیږي، بیا تاسو نه علی بابا تپوس کوي چې یاره دغه پروډکټ چې دی تاسو ته ضرور رسیدو. هغې نه وروسته به چې دی بیا تاسو کنفرم کوئ چې او دا پروډکټ موږ ته راورسېدو. بیا علی بابا چې دی دوی له پیسې ورکوي، هغې نه مخکې نه ورکوي تر څو پورې چې تاسو ته ستاسو پروډکټ نه وي رسېدلی. نو دوی له وایي ټریډ اشورنس. نو دا شیزونه به تاسو ډېر پام کې نیسئ. نو مطلب همداسې به وي، دینه وروسته به ویریفایډ وي. دا شیزونه به مطلب تاسو ډېر زیات ذهن کې نیسئ. دا بس چې کوئ څنګه دلته فار اگزامپل زه راځم اوس هم دا پروډکټ که زه وګورم دا ما هغه ځای کې کتلی چې په ټاپ فون کې وو. خو دې ځای کې که زه دا کنټیکټ دا سیلر وګورم نو دا ویریفایډ هم نه دی. دې ځای کې تاسو کتلی شئ چې هیڅ مطلب ریسپانس ریټ ټیک دی خو نه ویریفایډ دی نه ټریډ اشورنس دی. دلته چې دی تاسو فلټرز هم لګولی شئ چې یاره ماته ټریډ اشورنس ویریفایډ دا داسې سیلر ما ته وښایه چې هغوی ویریفایډ هم وي او ټریډ اشورنس هم وي. نو دلته به موږ له هغوی ویریفایډ دغه ښیي چې یاره دغه کسان چې دي دغه سیلر موږ سره ویریفایډ دي. زه راځم هماغه پروډکټ سلیکټ کوم. دې ځای کې فار اگزامپل دا پروډکټ یا دا یو پروډکټ چې دی دا زه سلیکټ کوم. اوس دلته کتلی شئ تاسو چې دلته دا په امیزون باندې په 4 نمبر دی، ټیک ده. نو هغې نه وروستو اوس داسو راسئ چې کې ریسپانس ټایم چې دی لیس دین 7 hour دی او آن ټایم ډیلیوري هم ورکوي. بیا چې دی ویریفایډ هم دی، ٹریڈ اشورنس هم دی او ټایم چې دی 16 years د دې شوي چې مطلب دې کې دا سیلنګ کوي.
اوس دا تاسو کتلی شئ یو بل ریکوائرمنٹ سره دلته دی چې باید دی کې دا وی چې مینیمم کوم آرڈر دغه چې وی دی سره باید موږ نه مینیمم 500 پیسز باید دوه موږ له سینڈ کړي مطلب دا یو دوی سره باید وی چې یاره داسې نه ده که زیاتر دلته سیلرز داسې وی چې هغوی موږ ته وایي چې یاره موږ به مینیمم تاسو 1000 یا 2000 کوانټیټي کې دا اخلي اله به موږ تاسو سره ڈیلنگ کو نو نه داسې باندې وی تاسو باید داسې سیلرز پیدا کړئ چې دا هغوی مینیمم کوانټیټي 500 نه لاندې یا ټیټ وي نو کله چې تاسو دا خپل پروډکټ پیدا کو داسې اوس تاسو کتلی شئ ستاسو دا پروډکټ فار ایگزامپل دا خوښ شو ٹھیک ده هغې نه بعد به تاسو څه کوئ دوی سره کنټیکټ کوئ کلم چې تاسو کنټیکټ کول ور سره نو زه تاسو سره یو شیټ شیر کوم هغه شیټ چې دی تاسو به دوی ته سینډ کوئ چې کلم سینډ کو نو هغه کې د دې نه تپوس کوئ تاسو چې یاره ستاسو مینیمم کوانټیټي څومره ده ستاسو به تاسو کوم شپمنټ چې دی تاسو کوئ هغې نه به تپوس کوئ چې یاره تاسو ایف او بی کوئ ڈی ڈی پی کوئ کوم یو ټرم کوئ نو دلته مونږ د ایف او بی ڈی ڈی پی دې شیزونو باره کې تاسو ته معلومات درکړو چې یاره دا وایي څه ته